السلام علیکم ملګرو جنید خان ما راغلی جی مانکیلا مالټو باغ لراغلی د یو یار باغ مو دی دعوت سپیشل راکړو بس چاکوان لا کوي چاکوان والی او زای اوسره پکې بیا واپس کراشه نو ویډیو مکمل وګورئ د مالټو د باغ سیر در سره کوم مالټي پکې د لهوم خیم چې د ټوله دنیا کې چې کوم مشهوري مالټي د مانکی مالټي ټوله دنیا کې خورا لپته نشته او پاکستان کې سپیشل د ولای مالټا چې کوم ده نو ډیره مشهوره مالټا یو ډیره زیاته خوږه مالټا هم مالټا چې کوم ده خوږه مالټا امیر سیف سنگ نه یونس سیف سنگ نه مالټا یار جوس پکې ډیر دی جوسی مالټا را جوس اگر دا اس پر مالٹو کی ایکسپیرینس ہم غوائی نہیں ہاں دا مالٹو میں دے دا کم سر کے دا لکہ اس دا مالٹی بس انگا پتہ لگے چنا خواگر دا خاصیت تے دا منس کی لگے لگے سر بھی خدا با خواگر دے رہا زیادت دا تا کلاو کا پتہ بے خمی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم تیس را خیلی دا ملیم بورو کی کولو بڑا مو دونا پسور تا لو در د مو وستا پکتا جوړ باد تا لو پتا لیمبو لیمبو نه مالټا را لیمبو بوټی دا ولاړ یا دیکھو تا مالټا را مالټا او مطلب تا چې کم شي ادور وا فاګه بډی ری کونی سا کین سا سا امیر سیب سوي یار دا مالټا بډی را فاګی را کولاو کا کسرا بڼی کولاو کا پتا به لګی دنه نشره ده نما ما صحیح ده لګ شروعاله پکې ته څونه شروعاله و ته چیک کا خوګه ده ترا قدم سره کټ ای وتا سو ډیر خوړلې و ده هر ځای مو خوړلې نو نه راځي د ولای د کاکا سی د ولای مرته باندې خو مو سپیشل نه ځنا په ترا ته پدې نه خوري ته وګورئ سپیشل مالټا ده زارا ده دا بلډ مالټا چې ورته وي دا کم سر لا خو دې لاس ور در نه دا بلډ مالټا وي ښه بسم الله الرحمن الرحیم مینه والو دوه کښو دا بشنه نی ولا زړی مې نه اوسه کسره تیر خړیر سپیرنس دې مانه سی وای ترا کیمرامن خیال پکې ساتای نو ساتو نن نه ها نو خو بلډ مانډه ها بند ہے ڈیر زیات مالٹی منہ وڑے والا لگیا یو خروے اور دے مر گری خو بس کار ختم چھو دے کوئی بس زفل شما امیر صاحب نہ مڑی گیا امیر صاحب وے چنا ترسو بیو ششو نی ما ترغیب می دی زل نہ مڑی اوے چ بیو ششما ہسپتال کرا کے سرنج رو منڈی دا بلڈ پزے ورنا نا مالٹی جوس جی اخیر مونږ باغ نه را واپس شو فام اوس لرو رسو تاسو له ښکارې په سمې باندې مالټي مو ډېرې زیاتې خوړې تر خولې خولې پورې ډک شو بس اوس واپس خولې خولې له دوباره راځي څنګه څنګه سیل مو په د مالټو څنګه در باندې ولګېدو یار خوند ډېر زیات وو زمونږ به مرګري وي چې زه به اله دې باغ نه وځم چې زه بیوشه شم او دې خو ځان په بیوشه نه کو لا تر اوسه پورې دغه دې وشکې نه خاندي را خاندي دې پوس بیا ورځي دې وایي بیا ورځي بس ته برابر الحمدلله اننګی دیم سره شو ماشاءالله ګوره د ودریو مالټو سره سر سپین شو ها با ډیر زیات امره د ویډیو کتلو ډیر زیات مهرباني ستاسو د مینی جزاک الله خوشاله اوسئ والسلام